Allah, Allah, Allah. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. گورا دی آیات مبارکہ خطاب مسلمانانو ته چې تاسو جواب ورکړئ دیتا چې موږ یهودیت او نصرانیت نه پیژنو. آمنا بالله، موږ خو د یو الله په توحید باندې ایمان راوړو. دیتا داسې وایي جواب ولا ورکړئ. ګوره مخکې ذکر شو چې یهود او نصارا خپل یهودیت نصرانیت ته دعوت ورکړي. څنګه ورکو؟ امام بخاری لیکلی دی تورات به په عبرانی ژبه سره لوست، عربی کې به د آداغه ترجمه کوله مؤمنانو ته. عربی ژبه کې عربو ته مؤمنانو ته ترجمه کوله. نبی علیہ السلام دا غي مبارک او فرمایل ته د تصدیق امه کوي او تکذیب امه کوي. لا نصدق ولا نکذب، تصدیق امه کوي تکذیب امه کوي، بلکې د دې په جواب کې دا وایي مخکې الزامي جواب هو بل ملت ابراهیم حنیفا، دا الزامي جواب. اوس دلته بل جواب کوي دا سی وایي آمنا بالله، رد یهود او نصارا په خسته طریقې ولا رد کوي. ها زکا ناسوارا دا غی داووا چه ہدایت مدار پہ یہودیت نصرانیت تھے. اللہ وینانا ہدایت اصل معیار اغتا سو تمالوم نے یہودیت نصرانیت نہ دے. قولو او آئے حبیبا، دیتا او آئے اعلان ہوگا بل نتبع ملت ابراہیم حنیفا. نو پیغمبر امت تم داسی ہوئی تاسو مکئی گا داسی وات ہوئی قولو ہوئی آمنا باللہ، من ایمان راوڑے دے پا اللہ وما انزل الینا او پا قرآن باندے چنازل پیشوے دے منگتا. من ایمان با اللہ راوڑے دے او آغا قرآن چا قرآن من ترا غلے دے فاغی منگا ایمان راوڑے دے. او بل وما انزل الى ابراہیم او آغا صحیفی جنازل پیشوے ابراہیم علیہ السلام دا و اسماعیل علیہ السلام دا و اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام والاسباط او اولاد دیتا. وما انزل او دا سبب دے ایمان نور کتابونو. خو جګړه اصل کې د ابراهیم علیه السلام د وخت نه شروع ده. هغه ګوره ابراهیم علیه السلام ځان سره ملګری کړو. موږ دا هغه په دین یو هغه موږ ته دا ویلي دي او موږ ته دا ویلي، هغه ځان سره ملګری کړو. ابراہیم علیہ السلام نگوراما انزل آچنا دل پریشو ابراہیم علیہ السلام دا و اسماعیل علیہ السلام دا اسحاق علیہ السلام دا و یعقوب علیہ السلام دا والازباط او اولاد دیتا. ازباط دا سبت جمع دا او سبت فرل پسیرات لو توی اولاد چیو بل پسیرازی. ازباط لغت کی اگا انہیں دوئی چی داغیر دیر سانگی او من ویخیوی کرا. نداغ شانتی ابراہیم علیہ السلام اگا شجرت الانبیاء کنا او دانور بیا اولاد دے. وہ صحیح نس کے دانش تا جس سمر انبیاء ہو.
انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تعداد سمرو ہاں مسند احمد کی چکم روایت تدا ابو ذر سے 1,24,000 صحیح نس کی اغا سشتے دینا نو آغای روایت کی یوراوی دے علی بن زید آواز کمزور ہے دیو جنا صحیح عدد اگر بس من کم او زیاد ہو کم او زیاد والازبات والوعدد وما اوتي موسى وچوا کتابنا چور کرشو موسیٰ علیہ السلام دا تورات و عیسیٰ علیہ السلام دا وما اوتي النبیونا اواز چور کرشو انبیاء علیہ السلام دا کل انبیاء اجوالا آدم علیہ السلام نوالی نبی علیہ السلام پورے میرا بیمد طرفا درب ددینا رب اے طرفا درب ددینا لا نفرق بین احد منو فرق نکو منگا پمیانت یود دی انبیاء کے ونحن له مسلمون او من خاص یو اللہ تغار کی خودن کیو او منگا خاص یو اللہ تا غار کی خودن کیو انبیاء علیہ السلام چی سمرا اللہ را لے گلو نو آغا طول منگ بر حق من طول بر حق چی دادا اللہ انبیاء او اللہ را لے گلو طول منگ بر حق منو